ټولو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زه خبرې اوږدوم نه، اصل خبرې به سهیل افریدي صاحب کوي. عمران خان همیشه پښتنو له او بیا تیر په تیره قبایلو له عزت ورکړی. د سهیل افریدي په شکل کې د وزیر اعلی نامزدګي نه صرف د پښتنو لپاره بطور خاص د قبایلو لپاره دا د هغه یو ډېر لوی موږ سره احسان دی او نیکي ده او موږ د عمران خان په دغه نامینیشن باندې شکریه ادا کوو. سهیل افریدي یوازې سهیل نه دی وزیر اعلی شوی، یوازې د شلوبر یا د افریدي او بچی نه دی وزیر اعلی شوی. دا داسې ده لکه د مشرۍ دا لونګۍ عمران خان د هر قبایلي په سر باندې کېښودې وي. زه ټول قبایلو ته، ټولو افریدو ته، ټول خیبر ته په دې باندې مبارکي ورکوم. او بیا تاسو چې کوم نن استقبال وکړه او کومه مینه مو ښکاره کړه، سړی چې درنیږي د خپل کور نه درنیږي او عزتمند کیږي. یو خبره کومه، هغه خلک کومو خلکو چې پریس کانفرنسونه کول، وفاقي وزیر واتا تارړ او بل او بل او رکاوټونه جوړول، د وزیر اعلی سهیل افریدي په مخ کې هغه خلکو د دغه ټولو قبایلو توهین کړی دی. او وخت به راځي او د دغه خبرې به مونږ ترېنه پوښتنه کوو چې تا د قبایلو ته په سپک نظر باندې په تورونو او په تهمتونو او په الزامونو باندې ولې یاد کړي وو. زه دا جرګه د امن ده او مونږه قبایل د امن خلک یو. مونږه به دغه سپین بیرغ د امن اوچت لرو انشاءالله تعالی. او بغیر دلته د کورم خلکو بینر لګولی چې اپریشن نامنظور دی، مونږ ته اپریشن په هر صورت کې او په هر ځای کې نامنظور دی. نامنظور دی که نه؟ مونږ ته لاسونه اوچت کړئ. او دغه سهیل افریدي وزیر اعلی په قیادت کې به انشاءالله تعالی د خبرو اترو په لار باندې څنګه چې د مونږه د پارټۍ منشور او مشن دی، د مذاکراتو په لار باندې دا خبرې خلاصو او خپل وګدارانو ته میدان خواسته چې افغانستان له ګوتې مو وروړئ. افغانستان مه چېړئ. که افغانستان مو وچېړه دی مطلب دا چې تاسو بیا د بدامنۍ یو لهر په دغه ټولو قبایلي سیمو کې راوسته. افغانستان د مونږه ګاونډي هیواد دی، د مونږ سره د ژبې، د مذهب، د دین، د ثقافت رشتې دي. او ټولې خبرې څو ځل دلته نه مونږ ورته افر کړی دی چې مونږ ورولګئ. مونږ د خان مرجان صاحب ورته دا خبره کړې، نورو مشرانو کړې چې مونږ ورولګئ، دا خبرې ورسره په خبرو باندې خلاصو. زه په دې الفاظو باندې ستاسو ټولو ډېره شکریه او ډېره مننه او ډېره ستاینه کوم. وما علینا الا البلاغ.